د سپوږمۍ راډیو خبرونه اوریدونکو ستړي مشه وخت ورځې لاس بجې شوې. پام مو راګرځوم تر دې دمه وروستیو او مهمو خبرونو ته. قطر کې د سرپرست حکومت د سیاسي دفتر مشر وایي سره له دې چې سرپرست حکومت د افغانستان د خلکو ملاتړ لري او د افغانستان پر ټوله خاوره واکمن دی، خو بیا هم د ملګرو ملتونو نهاب یو مې سر مشریزې ته نه دی بلل شوی. سویل شاهین وایي دغه چاره واټن پراخوي او په خبره یې له سرپرست حکومت سره د ملګرو ملتونو د تعامل تګلارې پر خلاف ده. ترکمنستان کې د افغانستان سفارت چار سنبالي د منځنۍ آسیا لپاره د ملګرو ملتونو د مخنیوي ډیپلوماسۍ مرکز له سیاسي مسؤول اندري لارین سره کتلی دي. ترکمنستان کې د افغانستان سفارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي دغه کتنه کې د سترو زیربنایي پروژو د عمل منفه پروژو عملي چارو د پیل له ګاونډیو او سیمه ییزو هیوادونو سره د تعامل نشه یي توکو د کښت مخنیوي او هرات کې د ټاپي پروژې د عملي چارو د پیل په اړه خبرې شوې دي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږي دفتر یا اوچا د افغانستان د بشري مرستو له صندوق سره د هالینډ 16.1 میلیون ډالر مرستې اعلان وکړ. اوچا لیکلي چې هالینډ د دې ادارې د دریم لوی تمویل کوونکي په توګه له 2016 کال راهیسې 9.5 میلیونه یورو مرسته کړې ده. د بدخشان ولایت یارغنج په ولسوالۍ د سرو زریو کان د نړېدو له امله 2 تنه کارګر مړه شوي دي. د بدخشان امنیت قمندانۍ په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې دغه پیښه یارغنج په ولسوالۍ په تاقارچه سیمه کې شوې او د مړه شوو کسانو جسدونه د امنیتي ځواکونو او ځایي خلکو لخوا ایستل شوي دي. او د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وایي په تیری و اونۍ کې څه باندې 15,000 افغان کډوال له ګاونډیو هیوادونو افغانستان ته راستانه شوي دي. د دغه وزارت ویان زیاتوي چې اوسمهال په هیوادونو کې د افغان کډوالو د ستونزو د هواري لپاره خبرې روانې دي. نوموړی وایي دغه وزارت له هیوادونو غوښتي چې له افغان کډوالو سره ښه چلند وکړي. تېره یوه هفته کې له ګاونډیو هیوادونو څخه څه باندې 15,000 افغانان خپل هیواد ته راستانه شوي دي. له دغو راستنو شویو مهاجرینو سره د هیواد په فرضي او سرحدي دروازو کې د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې شوې دي. یو شمیر کډوال په ګاونډیو هیوادونو کې له شتننګونو شکایت کوي او له سرپرست حکومت د دغو ستونزو د هواري غوښتنه کوي. اوریدونکو خبرونه مو تر همدې ځایه ول ملتیا مو مننه.